بسم الله الرحمن الرحیم. افعال ناقصه. مصنف رحمه الله د عمل افعال بیان شروع کړی دي، نو په هغه کې اوس د افعال ناقصه بیان کوي چې د دې عمل سدي. یہ افعال باوجود لازم ہونے کے تنہا فاعل سے تمام نہیں ہوتے. افعال ناقصہ اگرچہ لازمی افعال دی، لیکن د دې باوجود دا صرف په فاعل باندې نه پوره کیږي نه تمامیږي. د دې معنا د فاعل دراتلو باوجود هم دا ناقص وي، بلکہ خبر کی بھی محتاج ہوتے ہیں. بلکہ د فاعل نه علاوه چې د دې خبر کله راشي نو د دې معنا پوره شي، نو دا په خپل معنا پوره کېدو او تمام کېدو کې محتاج وی خبر تا. اسی وجہ سے ان کو افعال ناقصہ کہتے ہیں. په دې وجہ دیتا افعال ناقصه وی چې د فاعل دراتلو نه بعد هم دا ناقص وی خپل معنا پورا نہ ورکی. یہ جملہ اسمیہ میں مسند الیہ کو رفع اور مسند کو نصب کرتے ہیں. دا پا جملہ اسمیہ داخلی گی اور مسند الیہ طرف ورکی اور مسند تا نصب ورکی. نو جملہ اسمیہ کی مسند الیہ مبتداوی او مسند پا کی خبری. نو مسند الیہ آغا دا مخکن مرفوعی مبتدا دا مرفوعاتو ندی، لیکن کله چې په دې باندې فعل ناقص داخل شي نو د دې چې کوم د مبتدا په حیثیت باندې کوم رفع ده نو ختم شي، او بیا د دې رفع هغه د فعل ناقص د اسم کېدو په وجه باندې را پیدا شي، او مسند د دې چې کوم خبر دی نو هغه مرفوع وی په اصل کې، لیکن د دې فعل ناقص دراتلو نه بعد هغه منصوب وګرځي. اور ان کی تعداد 13 ہے. دا 11 افعال دی. کانا، صار، اصبح، امسا و اضحى، ظل، بات، ما برح، ما دام، منفک، لیسا ہے اور ما فتح، ایسی ہی ما زالا. پھر افعال نکلی ان سے جو، او دا 11 چیزی دا دینا چه سونا سیغی جوڑی گی نا آغم پکی دی، لکه دا کانا نا جوڑی گی کانا، کانو، کانت، کانتا، کننا، کنتا، کنتما، کنتم، کنتی، کنتما، کنتن، کنتو، کننا. امداغ شانتی یکونو، امداغ شانتی دا سارا نا جوڑی گی سارا، سارو، سارت، سارتا، سیرنا، سیرتا، سیرتما، سیرتم، سیرتے، سیرتما، سیرتن، سیرتو، سیرنا. نو دا ټول په دې کې شامل دي، یعنی د دې نه چې کوم افعال مشتق کېږي هغه هم د دې په شانتي دي، هغه هم اسم طرف ورکوي، خبر ته نصب ورکوي. ہے وہی ان کا عمل جو اصل 13 کا لکھا. د دې نه چې کوم افعال مشتق کېږي د هغه عمل عمدغه دي کم چې د اصل 14 عمل دي. مثالونه دي کان زید قائما، کان فعل ناقص، زیدن د دې اسم، قائما خبر. صار التین خزفا، صار فعل ناقص، التین د دې اسم، خزفا د خبر. اصبح زید غنیا، اصبح فعل ناقص، زیدن د دې اسم، غنیا خبر. زیدن له رفع ور کړی د غنیا له نصب ور کړی. اضحى زید حاکما، پدې کې زیدن دا دی اسم دی رفع ورکڑی دا حاکمن لے نصب ورکڑی دی. امسا عمرن قائمن، پدیدے کہ امسا عمرن لا رفع او قائمن لا نصب ورکڑی دی. ظل بکرن کاتبن، نو بکرن کی دا پیش علامت دا رفع دی، دا ظل پوجہ بکرن مرفوع دی. کاتبن دا آخر کی چکم دو زبر دی، دا علامت دا نصب دی، او د ظل په وجه باندې دا منصوب دی ذکر دی خبر دی. بات خالد نائما، اول پکې اسم مرفوع دی، خالد نائما خبر منصوب دی. اجلس ما دام زید جالسا،
مادام پوج زیدن مرفوع دی جالسا منصوب دی. ما برح خالد صائما پدیده که خالدن دا ما برح پوج مرفوع دی صائما منصوب دی. من فک وحید عاقلا پدیده که وحید مرفوع دی دا من فک پوج او عاقلا منصوب دی ذکر دا دی خبر دی. ما فتح سعید فاضلا پدیده که سعید مرفوع دی دا ما فتح پوجا او فاضلا دا دی خبر دی منصوب دی. ما زال بکر عالما امدغ شانتی دی دا ما زال پوجا بکر مرفوع دی عالما منصوب دی. لیس زید قائما پدیده که زیدن دا لیس پوجا باندی مرفوع دی قائما دا منصوب دی.